زما د محبوب د مخالفینو حال سشو تاسو وګورئ زما د نبی صلی الله علیه وسلم په خندق کې د مخالفینو حال سشو ان شاء الله قیامت پورې چې څوک د نبی خلاف سر پورته کوي خدای به باتروم کې مردار ای قادیانی پا کرا پیدا شو ولی زو پیغمبریم یہ بیڑا دی غرکشا بیڑا دی غرکشا نو دمرا لر الاری دمرا خطرناک زیتا دی اودانگل نو اللہ ورطا مر کم زیتا راوستو کم زیتا جواب میلاونو شو کم زیتا باتروم تا خا جو ملا پا ایمانیو نبی پا اللہ اکبر دا سنوان خود گندو خلقو زیسوی گندا دی بلا ڈالا کی روافظو کی یو ددوی مشر تیر شوے آغا یو زلی پا خطبہ کی تقریر کی دخلین او خطل بکواس کولو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پشان کی بیدبی اکڑا یاد ساتھ ای کچا سی معنو کی دین مطالعہ کو اغلا پتہ لگی دا اہل بیت و مینس کی سمر مینوا د صحابه کرام او غوی سره سمره من زاخو اره جمعه در تزه لګیم اره جمعه زما تقریر داوی چې صحابه کرام په اهل بیت باندې عاشقان دی ګوره یاد ساتي یو ځل حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام زم مبارک علی کرم الله وجهه یو ځل دا خبره مشهوره شو ار وخت کې ګوره دا باطل پرس خلق نه ده د پلان کې وي د پلان کې سره ورانه ده د پلان کې د پلان کې سره ورانه ده دا دی باطل پرست خلق یو مشن دے او دا ضروری خبر نہ دا کہ دا باطل پرست صرف پا نور و پرقو کی پدی اہل سنت کیم دا سی وی اہل سنت والجماعت نم بزان دے لگا ولی او دروغ بوی چا دب یو زلی چا یو خبر کڑو مال خاندار اگر مال زخو اگر ملائم اگر سڑیم کہ دا دی طول علماء دخپو خوری زان گنما از ما قیده دا علماء خلوی خلق دے زخو عالم نیم نو کدہ عالم خبر ہے کہ عالم دا عالم سر اختلاف پر ہے کہ اشتائی با لیکن زما فقیر انسانم دا ہر عالم خوگا خبرہ دا سنت موافق خبرہ اگا زما دا سر دا پارا زما دا دماغ دا پارا زما دا زر دا پارا سکون دے الحمدللہ او چھ سکھ غلط خبر کئی اگا پوشا خدا پوشا مونږ د چانوم خو ناخلو یو خبره ده ګوره یو دا ټکی یاد ساتي ګوره د آقا د مولا جناب محمد مصطفی کد اغید اوخی بارک دیم غلط خبر اوکڑا بے عبد المتین پا دغی عقیدہ باندی ملکم قربانی پا دغی عقیدہ بانی بچیم قربانی او پا دغی عقیدہ بانی بزانم قربانی انشاءاللہ مالا بید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اوخ مبارکا ام دا عام شان دا جہان دا اوخ بشان دا ندا گورے د جہان اوخی جہان کی پاتی شوی زما دا نبی اوخ با انشاءاللہ جنت کی موجود وی انشاءاللہ دا زما عقیدہ دا دا محبوب ذات چاہتا نہ پریدم گورے باقی بس حملہ نہ کئی کہ حملے اوکڑا نزبا داغی خلاف بغاوت کوم داغی خلاف پا نعرہ لگوم کما لسوک اتکڑے اچھئی نزد دوارو ڈبلو لاسنو اتکڑو تا تیارم زب خپل محبوب تا پا اتکڑو کی دامین والرسوم چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تا پلاس کی اتکڑے دا پا پٹی ندی اچھو ولی شوی ما تا پلاس کی اتکڑے دا پا منصب ندی اچھو ولی شوی دا اتکڑے محبوب ماستا پا مینہ کی پلاس کی راوڑی دی دا معقیدہ اگا چاہتا نپرید باقی دا نور اختلاف زمنگا دا مذاہب و مینس کی چے لاس پا کمزے کی خودل بہتر دی دا زمن دا کور مسئلہ دا منگتا دا نامن لان دی بہتر خکاری شوافع پا سینی دا پاس تڑی منگا دا چا دا مذہب بالکل آن کلا کدا سے خبر راغلا نمنگ با اظہار کو لیکن یاد ساتھے گورے دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم بارک با نگستاخی قبلو نبے قبلو نبے قبلو او مال اوزان با پی قربانو انشاء اللہ یہ خبر در توکم جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ واقعہ ذکر کرے وہی یو عالم راغے مدینی طیبی تا چھ مدینی طیبی تا راغے اللہ دی منگو تاسو ٹول بوت لے کی مدینی منورہ کی مجھے اللہ زندگی نصیب کی مدینی منورہ تے وہ عالم راغے پاغی باندی غلبہ دبل سزوا
وی چکل راغی مدینی تو یہ بیتا نوی دقی وقت کیا دری معشومانو دسی مندے والے مندے والے دا انصارو معشومانو نو چاہتا پوسور توکو دی معشومانو چی مندکڑا نو دا عالم دسی ادری دلو چا معشومان تیر شو بے دا عالم کی ناست خود دی منتا ادب را نصیب کی گورے پدی خپل علم بنا مغرور کی گو خان چا منگا گن زس شایما زخو بار بار چی ار جلسی تلاش ممرونو ما تا دا زندہ باد چغی موائی مالا زخو ریر فقیری ما گناہگارم تازی بوجی دا با زہی سم نمیرونو لیکن یاد ساتھائی گوارے زچ دا ساداتو احترام و ادب کم دیکی ما سلی دلی دی او کدا چا شروع کو دکی بڑیر سکس اگوری انشاءاللہ نو دا عالم جلال دین سیوطی رحمت اللہ علیہ لکلی دی وی دے ناستو او دا دری ما شمانو چرا منڈ گلا نو چا ورتول دا انصار دا مدینی منوری دی نو دی دا سی ادری دلو ورتا ما شمانو تا اما شمانو تے خوند ورکو دا سی ما شمان خوبی دا سی بے با دا سی لارل لری بالتا ادری دل سات پا تیر شو بے بے رامن ڈکڑا دا مولانا سی سپنگیر بے با دا سی ادری دلو بے باوی دا سی لری لارل بابا جی لے بے دا سی قتل دستر گو لاندے چی بابا خو مونگتا ادری گی بے با دا ما شمان دا سی لارل سوزل لارل رالل بابا عالم دین با ادری دلو دا علاقی او عالم راغے دا مدینی طیبی دے ور تپت اولگی دا چہ دا عالم دین دی انصارو ما شمانو تا ادریگی اگا بچیانو تے آوازو کو ور تو اے بچیانو ستاسی پا وجبان دے دے بابا لتکلیف دے چہ تاسی دا سی منڈکی اگا در تا ادریگی چہ تاسی دا سی منڈکی اگا در تا ادریگی ما شمان ور تو اے منگتا مخند راکی ورتوین بیا خغل تکلیف مور کوي اے بچیانو دل تکلیف مور کوي عالم دین تراغ مولا نسب ورتو اے د خدای بندا تو دری گیو کینی سوجدا ورتو دا ما شومان د مدینه منورې دی داد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندی پلاران داغی معاونینو نو زو تو درے گم مال بے دبی خاری جدی زما مخ کی تیری گو زو ناست مال بے دبی خاری نو دا خو ما شومان دی دیک ورس کی دا سلور زلی خو ما اولی دل کدے ٹول ورس کی دا منڈ دا منڈ وی تب سکے وے ک دوی زر کرت زما مخ کی تیری گز بولا زر کرت ادرے گما سبحان اللہ ولی ورتا ادرے گی بابا جی ولی ورتا ادرے گی سخ کولے جواب ورکئی ورتویات ساتا ابی جہل دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تربرو دے جواب برا کوئی خل ابی لہب تر دے یاد ساتی دمکی والا قریشی ڈیر پلوان دی لیکن نبی بچ کل اعلان کولو یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ ناغوی با پکانو وشتلو زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبائی تکلیف رسولو او پکمش پمیچ نبی دو کور نراوزی زمان نبی تے چار چاپیر لاری بندی کرے ٹول لاری ورطا انی ولی حتی دو کور نبار پرات مشرکان پدی انتظار کی دی چی نبی برازی منگ بے قتلو صحیح شو زمان نبی شپکی لارو ورس کتللے نشو زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم غاری سورتا درش پی تیار کی تیری کڑی پزانی ورزو رنا کولے نشوا چی بار راو تلے وے نوری لی دلے وے زمان پیغمبر درے ورزی علت دنن پروتو زمان نبی پیغمبر جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو دوی دلاسا دیر تکلیف سرمکی مکرمین اوتلو صحیح شوا خو کل چی دا انسوارو پا خور داخلی دلو دا مدینی طیبی پا خور داخلی دلو نو واللہ العظیم بوداگان بیل والار تلوی سبحان اللہ التا دی جانان خلق پا کانو لی خدا دا مدینی خور دا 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 انسوارو خور دا منگ با دربانی دا کانو پزے گلو ندر شندو بوداگان بیل والار زوانان بیل ولاړ
بڑے گانے خزی بیلی ولاڑے وڑی وڑو جنکو سر تمبلو ندیا گوی بیل ولاڑ او سرداری کونین می پدی قطار کی روان دے آغا مشران پسنا غربان دی او خطل التیو اعلان کئی نار لگئی اے خلقا اگا سپوگ مئی زمان پکلی را او خطلا دکم سپوگ مئی درانا انتظار موچ کولو فلعل بدرو علینا آغا دی پا دغی طرف باندی براخ کارشی لاندی خلق توجو سر ادری دل اللہ جو لی لمنی دگلونو ڈکی زما آقا تا ولار دی زما آقا تا یو گنٹا ندی ولار زما آقا تا دو گنٹی ندی ولار زما آقا تا دری گنٹی ندی ولار زما آقا تا اغا وقت چنار او لگی دلا چه جناب رسول اللہ را روان دی دا اغی ورزن دوی ولار دی دا یو پیر نا ادری دل او پا بل پیر بانی مدنی منوری تا جانان راغے یو پیر نا ولار بل پیر پوری ولار دی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام استقبالیا علماء لکلی دی چی دا سارنا دا چاخت وقت پوری دا نور چرا خیجی صبح صادق چراو خیجی دی زین انتظارو یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام تخپل پلار تا خاندان یعقوب تا دا سارنا والا یا دو گنٹی پا حساب سرا یا دری گنٹی استقبالی تا ولار دی او زما دا محبوب دا عشق پتنگان زما دا محبوب دا منی غلامان و ورز نبی علیہ السلام و سلام تا ولار دی دا سی استقبالی پا جیہان ندا چاشوی و نبا اوشی یاد ساتی زما نبی نبی الرحمہ چکل معراج تتللو یاد ساتی زما نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سر ملاو شو جبرائیل امین ورتوی دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام دے دا دا ٹول انسانیت بابا دے الحمدللہ بابا نے تپوس کی اے بابا تکل نہ ولاڑے آدم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورتوی زدا اگی ورز نہ ولاڑی ماں چکل زما پا ظاہر کی دا بدن نروح لارو ما تا پرشتو ویل دا پیغمبر برازی اگا بستا بچو کیوی نزد اغی ورزن تال پا استقبالی کی ولاری ما یاد ساتی موسیٰ علیہ السلام و سلام نتا پوسو شلو تا دا کمی ورزن ولاری اور توی دا اغی ورزن چی دنیا کی زما دلک ٹیم دا پارا دا بدن نروح جدا شو بیا زما روح یو زے شوے دیں زچی ہر عبادت کما داغین آباد میں دار زو تمناوی چی اللہ زما ادر دل جناب رسول اللہ تقبول کا زما دا نبی استقبالیا نبی زما دا نبی استقبالیا نوی عجیب خبر دادا دا خود مدنی اگا انصار دی دادا غوی بچی دی دی زما پیغمبر تا یو پیر نواخلا بل پیر پوری استقبالیا کرے دا واللہ کدی دی یو پیر نا بل پیر پوری نا کدی یو کال نا بل کال پوری دی منڈے وی او زدل تیم زب ورطا ودرے گا ما اہل سنت والجماعت زمان دین الحمدللہ ادب ادب دے کم قوم چی بے ادبی کرے دا اللہ ذلیل کری دی اللہ تبا کری دی او بے ادبی پسو قسم باندی وی اللہ پسات کی بنی اسرائیلو کرا سیول لن نؤمن لک حتا نر اللہ جہرتن من ایمان نہ راوڑو ترسو مچستا خود اخکار نہ لی دلے دا بے ادبی دا کنا دا ازما قاضی بابا رحمت اللہ علیہ بہ تفسیر کی ول وہ ایمان میں دے مولخ او نخل میں پمخ شی دمرئی او خبری دمر کی یاد ساتئی چاچ دو نبی پشان کی بے ادبی اکڑا اللہ ذلیل کرل چاد اللہ جل جلالہ پزاد کی بے ادبی اکڑا خنزیران تے نہ جوڑ شو ذلیل شو یاد ساتئی من دخل پیغمبر اللہ یو عظیم نعمت را کرے نعمت کبرا اللہ را کرے زما د نبی پتہ بانی سمر حرس تے امام قرطبی رحمت اللہ علیہ وئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائل قیمت پورز باندے با ما ترب کائنات وی پاسا زبا ادرے گم حوض کوثر بلگی دلی سب لگی دلی حوض کوثر عبداللہ ابن عباس
رضی اللہ تعالی عنہما نے تپوس شو چ کوثر نہ مراد سدے محبوب بارک دے کوثر چ اللہ سے فرمائے دین سم معنی مراد دا. اللہ اکبر. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما مبارک کلے جواب ورکو وہ دا حوض کوثر نہ مراد نہر دے پ جنت کی عالی شان نہر دے. او فرمائی دا بیا بل ترجمہ سعید ابن جبیر چی شاگرد عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما مبارک فرمائی دا بے اسو پر نالے ناوی لگی دلی پے پونا با لگی دلی دا جنتنا او دا حوض کوثر با پا میدان حشر لگی دلی او دلتا با دا نبی علیہ السلام دا امتیان راضی او اببس کی. حضور پاک علیہ السلام ودو انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی سوگا دا خادم خاص دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے انس ابن مالک رضی اللہ عنہ وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او زلی تشریف فرماؤ سترگ مبارک او پٹے وے من خیل داراغ دا اوت دے او دا امام بخاری امام نسائی امام ابو داود امام مسلم رحمہم اللہ دے سلور والا دا روایت را نقل کرے فرمائی وی سرداری کونین مبارک میرا پاسی دلوں تبسم حالات کی دے خوشحال دیں. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں صحابہ کرام تو اے صحابہ کرام تا سی پویز سنگا خوشحال ایما. صحابہ کرام اے دا اللہ حبیبا اللہ تعلم دیں تو پوئے گی پدی حال باندی مونگ تا پتہ نشتا چہ تو ولی خوشحال او تبسم کرا پاسی دے اور توی اللہ رب العالمین ما تا کوثر را کرے دے حوض کوثر ملاو اللہ رب العالمین ما تا اخودل یو ڈیر لوی خلق ور باندے راجم دی حجوم ور باندے جوڑ دے خو پرشتی دے دین چار چاپی رو الاری دی سکسان منی کئی پری دیا نا سکسان دی خوان حوض کوثر ترازی اگوی شڑی حوض کوثر تے نہ پری دی او دا حوض کوثر باندی زما امتیان ابس کی ز خوشحال ایما. آوازکم اے پرشتو دغه کسان ولی شړی ماته ولی نرا پرے دے اے دا زما امتیان دی کنا. جواب رات ملاو شو اے دا اللہ حبیبا داستا امتیان نے دی ما ول ندی نسنگا دا اغا کسان دی چھ پخل باندی بے اسلام اسلام کولو او زرکی اسلام نو زرکی اسلام نو خلکی اسلام و زرکی دا منافقانو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مولانا سے بیان کولو تقریر شروع کرو سیبا دا حدیث بیان ولو نوی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا حوض کوثر نا اغا خلق منے کول نبیا لیک ٹین تیر شمال مولی صاحب چھ بیان خلاش مال خبر تو کم خپا کی گی خوبانا وہی نا مالیات ساتا گورے گنہگار بیو گنہگار بیو خوچ سکدا کلموی چھ لا الہ الا اللہ تولو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جنت تبزو انشاءاللہ مال تاثر خو بید بیدی ما بھی دونی مٹانگی خلق در سر دی دونی مٹانگی نو کسان دونی مٹانگی لرے او محبوب الفاظ دادی چې حوض کوثر عرض او طول دا به دومره وي څومره چې د ځمکې او د اسمان په منځ کې دومره احاطه ده او دا به ټول چار چاپېره ډکي نو دې له به د پلار یوازې ولاړې مالیات ساته دا دین په خلکو مراتنګوي د خدای بندګانو اوس به یو سړی ستا د نظریې خلاف بي تا سره بې